او دا غزل شاهد افریدي ته ډالۍ وي هغه یې غوښتنه هم کړې وه چې اول مې وجنې ماته سل رنګه بانې جوړوي اول مې وجنې ماته سل رنګه بانې جوړوي بیا په ما جاړې څومره ښکلې ډرامې جوړوي منم بېشکه ترهګر دي خو لعنت شه په تا منم بېشکه ترهګر دي خو لعنت شه په تا هم تا ساتلي دي هم ته ورله وسلې جوړوي منم بېشکه ترهګر دي خو لعنت شه په تا هم تا ساتلي دي هم ته ورله وسلې جوړوي مونږ چې بېوسه یو بمونه وروي را باندې شاهد صاحب مونږ چې بېوسه یو بمونه وروي را باندې او خپل دښمن ته په ځواب کې ترانې جوړوي مونږ چې بېوسه یو بمونه وروي را باندې او خپل دښمن ته په ځواب کې ترانې جوړوي زما د کام قاتله یې د امنیت دښمنه زما د کام قاتله یې د امنیت دښمنه ته به تر څو زما د وینو نه روپۍ جوړوي زما د کام قاتله یې د امنیت دښمنه ته به تر څو زما د وینو نه روپۍ جوړوي ښه په ایمان ووایه نوره دښمني څنګه وي ښه په ایمان ووایه نوره دښمني څنګه وي زما نه کور نیسي او ما ته پې مورچې جوړوي مننه ښه په ایمان ووایه نوره دښمني څنګه وي زما نه کور نیسي او ما ته پې مورچې جوړوي زما د خوار وطن بربنډ بچي د لوږې جاړي زما د خوار وطن بربنډ بچي د لوږې جاړي ته په دوبۍ او کیلیفورنیا کې بنګلې جوړوي مننه زما د خوار وطن بربنډ بچي د لوږې جاړي ته په دوبۍ او کیلیفورنیا کې بنګلې جوړوي څوک به دې مړ کي ګوره مه ژړه دا ځنې کیسې ریحانه څله ته په زور ځان ته لانجې جوړوي ډېره مننه ډېره مهرباني خپلو پردی لکه لالی وړوکی ځوان بوډا خپلو پردی لکه لالی قربان د یار د چم هر یو سړی لکه لالی او مغرور بې انتها او بې مثاله بې پروا للوزیره مغرور بې انتها او بې مثاله بې پروا زما نه لرې لرې سپین سپوږمۍ لکه لالی مغرور بې انتها او بې مثاله بې پروا زما نه لرې لرې سپین سپوږمۍ لکه لالی او دا شعر د تاسو ټولو ته ډالۍ وي چې تیرا ستا د تبا جونګړې خاورې لکه زه تیرا ستا د تبا جونګړې خاورې لکه زه علمه ستا په غیږ کې پروت غمی لکه لالی معصوم معصوم نازک نازک بلا بلا حساس معصوم معصوم نازک نازک بلا بلا حساس ساتلی مې سینه کې خپل زړګی لکه لالی او کلام یاران جامونه خنداګانې او مستی کلام یاران جامونه خنداګانې او مستی د سیند غاړه باران او ماښامۍ لکه لالی مننه کلام یاران جامونه خنداګانې او مستی د سیند غاړه باران او ماښامۍ لکه لالی او شعر دی چې د مور په شان دی ګران دی او د خپله ځانه خوږ د مور په شان دی ګران دی او د خپله ځانه خوږ وطن لکه جانان لکه لالی لکه لالی مقطع چې حسین خوږ ولورین شوخ لیونی خمار خمار حسین خوږ ولورین شوخ لیونی خمار خمار ریحانه ستا د کلي پسرلی لکه لالی ډېره مننه ډېره د غزل مطلب دا چې ستا د خواږه خواږه یادونه مې چیړي جانانه ستا د خواږه خواږه یادونه مې چیړي جانانه په هره ورځ کې مې یو سل زل جړوي جانانه او زه په دې زړه کې غریب نیولی یم یارېږمه زه زه په دې زړه کې غریب نیولی یم یارېږمه زه ما په دې زړه کې ستا غمونه یادوي جانانه او دا یې ویل چې ګوره چپ شه بیا به جاړي
دا یې ویل چې ګوره چپ شه بیا به جاړې قسم په خدای ما ستا خبرې خندوي جانانه او زه ستا په مینه کې ورډوب شم او ویښته مې سپین شول زه ستا په مینه کې ورډوب شم او ویښته مې سپین شول او ما د ښکلو دا سوچونه زړوي جانانه د بل غزل مطلب و چې مشاعرہ زړګیه دلته څوک د اورېدو نشته مشاعرہ زړګیه دلته څوک د اورېدو نشته دې بې قدره خلکو کې هېڅ قدر د سلګو نشته او پټ مې زړه سوړی دی پټ کړېږم پټ به مړ شمه پټ مې زړه سوړی دی پټ کړېږم پټ به مړ شمه څه وشوګه داغ پرې ستا د سترګو د بڼو نشته او سرونه خو د ډېرو خلکو لاړل تل سرونه خو د ډېرو خلکو لاړل تل دې ځای کې خو خلک د جرګو نشته او ټول عمر مې تېر کړو ستا غمونو کې ټول عمر مې تېر کړو ستا غمونو کې خاورې مې ځواني شوه عمر بیا د ځوانېدو نشته